بسم الله الرحمن الرحیم. زه اکرام الله تاسو ته د هاوس اف وزډم د پلیټ فارم نه د جنرال ساينس په یو نوی لیکچر کې چې مخاطب یم. مونږ چې د ایکسکریټری سیستم چې هغه شروع کړو صحیح ده. په هغې کې چې دا مونږ په انټرنل سټرکچر اف کډنی باندې چې دا هغې باندې مونږ چې ډسکشن کړو. بیا پای کې نفران ویلو صحیح ده. بیا پای کې د کډنی کوم چې فنکشن چې هغه ویلو. نو مونږ ویلو چې د کډنی مین فنکشن څه دی؟ فلټریشن کول دی. د بلډ چې دی هغې کلینینګ کول دی صحیح ده. د هغې نه نایټروجینیس ویسټ مټیریل چې دی هغه لرې کول دی او بلډ چې دی هغه کلین کول دی صحیح ده. نو اوس مونږ دغه ویلو چې دغه د د کډنی چې دی هغه فنکشن و. اوس نننی کوم زموږ ټاپک چې دی هغه دی مال فنکشنینګ آف کډنی. اوس دا کډنی چې دی د ګردې چې کومې دي دا چې خپل کمکار چې دی هغه په صحیح طریقه سره نه کول صحیح ده. هغې ته موږ څه وایو؟ مال فنکشنینګ آف کډنی. د ګردو خپل کار په صحیح طریقه سره نه کول. نو د هغې وجه څه ده؟ د ګردو خپل کار چې دی په صحیح طریقه سره نه کول صحیح ده. په هغې کې اونلی څه دی چې په هغې کې چې دی کډنی چې سټونز چې کوم دي په ګردې کې چې کوم چې ورته وایو د پلانکي کس چې دی په ګردې کې ګټۍ دي. د هغې یو وجه د مال فنکشنینګ څه ده؟ کډنی سټون ده. او بله وجه چې ده هغه ده رینل فیلر یا کډنی فیلر ورته هم کولی شو کله چې کډنی چې ده هغه فیل شي صحیح ده. نو اوس زموږ دا کډنی چې دا سره سالیټري ارګن نه ده صحیح ده، لکه انډیپینډنټ نه ده. که چېرته دا کډنی چې دا ډیمیج شي دا خراب شي صحیح ده، نو د دې سره د باډي کم نور ارګنز چې هغه هم افیکټ کېدای شي صحیح ده. ځکه چې د کډنی فنکشن کار څه دی؟ فلټریشن کول، د بلډ چې دی هغه کلینینګ کول، د هغې صفا کول. نو که چېرته بلډ چې دی هغه نه صفا کېږي، کډنی خپل کار په صحیح طریقه سره نه کوي، نو څه چل به کېږي؟ د باډي کم نور ارګنز چې دي، د جسم چې کم نور ارګن دي هغه به څه چل کېږي؟ افیکټ کېږي، هغې باندې به چې دی اثر چې دی هغه پرېوځي. نو اوس مونږ وایو چې دا کډنی چې دی خپل کار چې دی په صحیح طریقه سره نه کولو یو وجه څه ده چې په هغې کې دی فارمیشن آف کډنی سټون چې دی هغه وشوي، چې د ګردې چې په ګردو کې چې دی هغې کې چې دی سټون فارمیشن وشي، وړې وړې ګټۍ چې دی هغه چې دی هغه په هغې کې جوړې شي صحیح ده. نو وای سم ټایم کډنی ډو ناٹ ورک پراپرلی. وای څه وخت کې چې دی دا کډنی چې دی ګردې چې دی د خپل کار صحیح دی په صحیح طریقه سره نه کوي صحیح ده. او دا کم نایټروجینیس ویسټ مټیریل چې دی دا د باډي نه چې دی بهر ته نه وځي. نو چې چل وشي دغه کم نایټروجینیس ویسټ مټیریل چې دی سالټس وغیره چې دي هغه چې دی په دې ګردو کې چې دی هغه اکیمولیټ شي، جمع شي صحیح ده. او هغه څه جوړ کړي؟ کډنی سټون جوړ کړي صحیح ده. د ګردو ګټۍ ورته موږ ویلی شو صحیح ده. دا چې دی دا کډنی سټون دی صحیح دی. دا کډنی سټون دی، دا کډنی سټون دی. اوس دا کډنی سټون چې دی دا چې دی په کډنی کې دننه هم کېدی شي، دلته هم کېدی شي صحیح ده. دا دلته په دې یوریټر کې هم کېدی شي او دا دلته په دې یورین بلیډر کې چې دی هغه هم کېدی شي صحیح ده. ها I cannot remove nitrogenous waste or salt from the blood properly. کله چې دا خپل کار چې دی په صحیح طریقه سره نه کوي نو دا چې دی د باډي نه چې کوم نایټروجینیس ویسټ او یا سالټ هغه چې دی د بلډ نه چې دی هغه پراپرلی نه ریموو کېږي، پراپرلی په صحیح طریقه سره چې دی د بلډ نه لرې کېږي صحیح ده. سو سالټ اکومولیټ ان کډنی اینڈ فارم کډنی سټون. نو د دې د وجې کم سالټ چې دی یا کم نایټروجینیس ویسټ چې دي هغه اکومولیټ شي، جمع شي په څه کې؟ په کډنی کې، په ګردو کې، او هغه څه جوړ کړي؟ کډنی سټون جوړ کړي، د ګردو ګټۍ چې هغه جوړه کړي. موږ دلته وایو صحیح دی دا ګردو ګټۍ ده صحیح نه. ډسټرب نارمل فنکشن اینڈ کاز سیویر پین. کله چې دا سالټ او دا نایټروجینیس ویسټ چې دي صحیح ده دا جمع شي په دې کډنی کې صحیح ده. نو دا څه چل وکړي؟ اٹ ډسټرب نارمل فنکشن. نو د کډنی کم نارمل فنکشن چې دی، کم فلټریشن چې دی، کم د بلډ چې دی کلینینګ دی هغه چې دی هغه ډسټرب کړي، هغه بیا کډنی چې دی په صحیح طریقه سره خپل کار نشي کولی صحیح ده. ها اینډ کاز سیویر پین. او دا چې دی ډېر سخت درد کوي صحیح ده. چې تاسو به چې دم دغه کړي صحیح ده ابزرو کړي چې دی په ګردو کې ګټۍ هغه ته چې ډېر سخت درد په هغه راځي صحیح ده، په دې ګردو باندې ډېر سخت درد راځي صحیح ده. نو د دې د وجې چې دی که چېرته دا فرض کړئ دا په دې یوریټر کې چې دی دا څه پرزنټ دی؟ دا سټون کډنی سټون پرزنټ دی. نو دا یورین چې دی دا بیا د دې یوریټر نه په ښکته څه ته یورین بلیډر ته نشي تللی، نو دا چې دی سیویر فین کاز کوي، ډېر سخت درد دی لا صحیح ده. د کډنی سټون چې دی داسې چل کوي
کډنی دا ګردې چې دي دا خپل کار په صحیح طریقه سره نشي کولای او دا چې ډېر سخت درد چې هغه کاز کوي د دې د لاس صحیح ډېر سخت درد دی په ګردو کې صحیح ده it may travel to ureter or urinary bladder دا چې ده د دې کډنی نه صحیح شل کولای شي د یوریټر تم ټریول کولای شي دلته هم راتلی شي او د دې یوریټر نه چې ده د یورینری بلیډر ته هم راتلی شي صحیح ده دا کډنی سټون چې کوم دی صحیح ده کاز کیلشیم ها د دې کډنی سټون کاز یې څه دي مونږ چې ده د دې اولنې چې ده کیلشیم کله چې د کیلشیم کم هغه خوراکونه کمپوټ چې دا موږ خورو چې باغی کې چې د کیلشیم لیول سیوای ټیک تا لکه دالونه وغیرہ او چاول دا چې د موږ خورو پای کې د کیلشیم لیول سیوای نو هغه چې بیا د دې کډنی نه چې هغه نشي ریموو کېدی صحیح ده هغه د دې کډنی نه فقط نشي راتلی نشي ریموو کېدی نو دلته چې دا کیلشیم چې دلته په دې کډنی کې چې هغه اکومولیټ شي جمع شي او هغه څه جوړ کی کډنی سټون جوړ کی او لکه څه ده وجه څه ده کیلشیم هغه خوراکونه موږ خورو چې باغی کې چې کیلشیم لیول چې هغه سیوای دویم یوریک اسید یا یوریا کم یوریک اسید چې دی صحیح ده نایټروجینس فیس مټیریل چې کم دی یوریک اسید هغه چې دلته په کډنی کې چې هغه سیوا شي نو هغه چې بیا بهر ته نشي وته نو هغه دلته څه جوړ کی کډنی سټون جوړ کی بل د یو بل کاسم دی اکزیلیټ ورته موږ وایو اکزیلیټ صحیح ده اکزیلیټ دا چې په گرین ویجیټیبل کې پریزنټ دی لکه پالک وغیرہ صابه مابه دغه چې موږ ډیر خورو نو هغه څه چلو شي دا اکزیلیټ چې دا لیول سیوا شي صحیح ده نام سالټ د دې لیول چې دا سیوا شي نو هغه چې بیا کډنی نه بهر ته نوځي نو دلته څه جوړ کی کډنی سټون چې داغي فارمیشن وشي کیلشیم او اکزیلیټ صحیح ده کیلشیم اکزیلیټ ټیک ده دا د دوه مین وجې دي صحیح ده مونږ څه وې چې څه وخت کې چې دی ګردې خپل کار په صحیح طریقه سره نشي کولی کم نایټروجینس فیس مټیریل چې کم دی یا سالټ چې دی هغه د بلډ د وینې نه چې دی پراپرلی نه لرې کېږي نه ریموو کېږي صحیح ده ولې نه ریموو کېږي ځکه چې کډنی چې خپل کار چې په صحیح طریقه سره نشي کولی نو دغه کم سالټ او نایټروجینس فیس مټیریل چې کم دی هغه څه چل وکړي هغه اکومولیټ شي یا جمع شي په کډنی کې په ګردو کې هغه څه جوړ کړي کډنی سټون جوړ کړي یا ورته موږ ګردو ګټۍ ویلی شو صحیح ده اوس دا کډنی چې سټون چې دی دا ډسټرب کوي نارمل فنکشن د کم کډنی چې نارمل فنکشن دی څنګه فلټریشن کول دی د بلډ کلینینګ دی هغه څه شي هغه ډسټرب شي اس په صحیح طریقه سره نه کیږي اینڈ کاز سیویر پین او چې سخت درد چې هغه کاز کوي په دې ګردو کې صحیح ده ها it may travel to ureter or urinary bladder دا چې دا کډنی سټون یوریټر ته هم ټریول کولای شي د یوریټر نه چې دا یورینری بلیډر ته هم ټریول کولای شي صحیح ده کاز کیلشیم د دې کاز یې سری د کډنی سټون دا څه د وجې چې دا جوړیږي کله چې موږ هغه خوراک خورو چې باغی کیلشیم سالټ چې هغه سیوای کیلشیم پلس اکزیلیټ کیلشیم اکزیلیټ سالټ چې هغه سیوای نو هغه چې په کډنی چې هغه صحیح په پراپر طریقه سره نشي ریموو کولای هغه چې دلته په دې کډنی کې چې هغه اکومولیټ شي جمع شي هغه څه جوړ کی کډنی سټون جوړ کی صحیح ده اوس دویمه کم د مال فنکشنینګ اف کډنی د ګردو کم صحیح کا په صحیح طریقه سره خپل کار نه شي کولای صحیح ده هغه دویمه وجه څه ده رینل فیلر یا ورته موږ کډنی فیلر هم ویلی شو په دې سچویشن کې څه چل کېږي په دې کې چې دا ګردې چې دا مکمل طور په چې هغه فیل شي یا پارشلی چې هغه فیل شي صحیح ده چې هغه خپل کار چې بیخي فری دی صحیح ده فیلر څه وایي چې هغه چې خپل کار فری دی رینل یا ورته موږ کډنی هم ویلی شو د کډنی فیلر چې پای کې چې د کډنی چې دا کمپلیټ یا پارشلی چې خپل کار چې هغه فری دی کم کلینینګ چې کوي کم فلټریشن چې کوي هغه بیا نشي کولی صحیح ده د دې کاز څه دي د دې وجه څه ده د دې رینل فیلر صحیح ده یو د هایپرټینشن او بل د ډایبیټس میلیټس هایپرټینشن څه ته وایي موږ د بلډ پریشر چې کم چې دی هغې نارمل ویلیو نه چې دی های لیول چې دی کله چې دی بلډ پریشر چې دی های شي هغې ته موږ څه وایو هایپرټینشن وایو د هایپرټینشن د وجې چې دی دا رینل فیلر هم کېدی شي صحیح ده او پلس ډایبیټس میلیټس کم د باډي چې دی شوګر لیول چې دی صحیح ده هغه چې دی های شي نو هغې ته موږ څه وایو ډایبیټس میلیټس وایو نو د هغې د وجې چې دی دا هم رینل فیلر چې دی هغه کېدی شي صحیح ده کډنی فیلر یا د ګردو چې دی هغه فیل
کېدای شي. صحیح. یو د هایپرټنشن د وجې کله چې بي پي های شي، بل ډایبیټس ملایټس کله چې د شوګر لیول چې دی هغه په باډي کې های شي. نارمل ورته مونږ دې ته بلډ پریشر وایو او دې ته څه وایو؟ شوګر ورته وایو. صحیح ده. اوس د دې بل خاص څه دی؟ بل کاز هم کېدای شي چې بلاکیج اف بلډ ارټري. اوس کوم دی دغه ته چې د کډنی ته چې کوم ارټریز راغلي، صحیح ده، کوم چې دې ته وینه راوړي، صحیح ده، که په هغې کې بلاکیج راشي، صحیح ده، هغه بلاک شي، د هغې هغه هم څه چل کېدای شي؟ د رینل فیلر یا د کډنی فیلر چې دی هغې وجه کېدای شي. صحیح ده. کم بلډ ارټری چې راغلي، کم چې وینه راوړي دلته صرف د څه لپاره؟ د کلینینګ لپاره، صحیح ده، د فلټریشن لپاره، هغه چې دلته بلاکیج وشي په دې ارټری کې، صحیح ده، دا وینه په ښکته نشي راتلی، نو د دې د وجې چې د کډنی چې دی هغه فیل کېدای شي. صحیح ده. اوس د دې ټریټمنټ څه دی؟ یو دی ډایلایسیس او بل سره کډنی ټرانسپلانټ. دا دوه د دې چې د ټریټمنټ دی. صحیح ده. ډایلایسیس هم چې دی دا یو آرټیفیشل میتھډ د څه شی ده؟ پای کې چې دا موږ د بلډ کلینینګ کوو، او کډنی ټرانسپلانټ چې دی پای کې موږ چې د مکمل چې د کډنی چې دی هغه بدل کوو. صحیح ده. دا دوه چې دا ټریټمنټ چې دا به ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې مونږ وایو. دا نننی زمونږ لیکچر مال فنکشنینګ اف کډنی چې دا کډنی چې دا په خپل کار چې په صحیح طریقه نشي کولی، دا هغې دوه وجې مونږ څه وایو چې پای کې یو کډنی سټون د وجې چې دا فارمیشن چې کله وشي د هغې د وجې خپل کار صحیح نشي کولی، یا رینل فیلر چې کوم دی کله چې کډنی چې دا هغه فیل شي. نو دا زمونږ نننی لیکچر په روان لیکچر کې چې دا مونږ بیا د ټریټمنټ وایو د څه شي؟ د رینل فیلر. صحیح. دا زموږ سره اوسئ. تھینک یو.